د غور په ولایت کې د یوې بېوسې خور سپکاوی د افغان کلتور او اسلامي ارزښتونو ښکاره سرغړونه د عام ولس غږ پر طالبانو او هغه کسان باید ونیول شي او په کلکه سزا محکوم شي. د تان ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په سر کې یادونه کوم که تان ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړئ په درنښت سره تان ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. غور ولایت کې د یوې بېوزلې افغانې میرمنې سره شوی چلند د خلکو ترمنځ پراخ غبرګونونه راپارولي دي. دا میرمن چې د خپلې کورنۍ د نفقې یوازینۍ سرپرسته بلل کیږي د اقتصادي مجبوریت له امله په یو هوټل کې په کار بوخته وه، خو د ملاتړ او همکارۍ پر ځای د نظام د ځینو کسانو لخوا ونیول شوه او په یو داسې حالات کې ترې ویډیو واخیستل شوه چې نوموړې په ډېره عاجزۍ او دردناکو الفاظو وایي زه د خپلې کورنۍ سرپرست یم، ما څه جرم کړی دی. د یادې میرمنې ویډیو وروسته په ټولنیزو رسنیو په ځانګړي ډول فیسبوک کې خپره شوه چې دا کار د خلکو لخوا د افغاني کلتور، انساني کرامت او اسلامي اصولو خلاف عمل بلل شوی دی. ډیری هیوادوال وایي چې د یوې بېوسلې خور د مجبورۍ انځورول او د عام کول نه یوازې غیر اخلاقي عمل دی بلکې د هغې عزت او شخصیت ته جدي زیان رسولی دی. ټولنیز فعالان ټینګار کوي چې دا ډول کړنې د ولس او حکومت ترمنځ بې باوري زیاتوي او د خلکو عزت د خوندیتوب پر وړاندې پوښتنې راپورته کوي. د دوی په وینا که یو څوک د کار کولو له امله نیول کیږي نو د هغه سپکاوی او عام کول هیڅ ډول شرعي او انساني توجیه نه لري. د هیواد ګڼ شمېر اوسیدونکي له اوسني نظام څخه غوښتنه کوي چې هغه کسان چې د دې خور ویډیو یې اخیستي او خپره کړې ده ژر تر ژره وپېژندل شي او د قانون له مخې په کلکه سزا عمل شي. د خلکو په باور که دې ډول پیښو مخنیوی ونه شي نو دا به د ټولنې په اخلاقي جوړښت ناوړه اغیز ولري. خلک وایي موږ ټول مسؤل یو چې د خپلو بې کسه او مجبورو خویندو ملاتړ وکړو، د هغوی عزت وساتو او ژوند د سختیو پر مهال ورسره ودرېږو، نه دا چې د هغوی د بېوسۍ ننداره جوړه کړو او درد یې نور هم زیات کړو. د تان ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نور خبرونو لپاره تان ټي وي چینل په درنښت سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې.